كذا أو عدالت. اعدلوا هو أقرب للتقوى. جبانا تاسو عدالت وكري دالو پرهيزگاري سرا نگدي اڑي کلري. دغه خبرونه د بشري حقوقو او د رسنیو د سار ادارې لخوا تاسې ته وړاندې کیږي. بسم الله الرحمن الرحیم. سلامونه او درنښت ټولو قدرمن اوریدونکو ته. تمه ده تاسو ټول به جوړ صحت مند او خوښ واوسیږئ. دادی همدا لحظه تاسو ته یو ځل بیا ښځه د اسلام په هنداره کې د بحثونو پر دوام نن پر یوه بل خوندور بحث باندې خبرې کیږي. له تاسو سره زموږ پر همدې بحث کې یا پر همدې دوام کې په کم عمر کې د نجونو ودولو یو داسې موضوع چې ډیری سیمې د هیواد لا هم له دغه جبره ځوریږي، یا د خشونت یا د تاوتریخوالی د ښځو پر وړاندې موجود دی. پر همدې موضوع باندې بحث کیږي. ښځه د اسلام په هنداره کې د بحثونو دوام دی، کوم چې تاسو ته د بشر حقونو او د رسنیو د سار ادارې په مالي ملاتړ باندې وړاندې کیږي. د ننني بحث په تړاو باندې چې زموږ موضوع ده په کم عمر کې د نجونو ودول او بدې اغیزې، دوه د قدر وړ ډیر د قدر وړ میلمانه هم لرو چې له جملې قدرمن مولوي صاحب عبدالصمد ماویا دی، او دروند ملګری د نظر خاوند او ټولنیز فعال عبدالهدي وحدت صاحب د دې بحث برخوال دي. زه ستاسو ملګری قسمت الله احمد یم. په همدې موضوع زموږ بحث به واوسیږي، خو د بحث په پایل کې به موږ درته پر همدې موضوع باندې یو گزارش ولرو. هماغه گزارش درته وړاندې کوو. زموږ ملګري د همدې موضوع په تړاو باندې یو گزارش ترتیب کړی دی، دا گزارش واورئ. له دې وروسته راګرځو له میلمنو سره. رسما زموږ بحث پیلیږي او له هغې وروسته به د خپرونې پر دوام ستاسو اړیکو ته هم په دوهمه نمایي کې ځوابونه ووایو. اول دغه گزارش ته ګرځو، له هغې وروسته بیا هم ټولو اوریدونکو ته دا بلنه چې زموږ روان بحث واوري. همدا لحظه دا بحث درته د هوا راډیو پر فیسبوک پاڼه باندې هم په ویډیویي هم په غږیزه بڼه باندې ژوندی خپرېږي، او تر څنګ یې د هوا پر ځانګړي اپلیکیشن باندې او د هوا راډیو پر بلابلو ادرسونو چې تاسو دا ګړۍ په بلابلو ولایتو کې اورئ، زموږ روان بحث دوام لري. گزارش ته ګرځو، له گزارش وروسته زموږ بحث بیا هم دوام لري. په کم عمر کې د نجونو ودول یوه له هغو ستونزو بلل کیږي چې د ښځو پر وړاندې د تاوتریخوالي سبب بلل کیږي. د افغانستان په هغو سیمو کې دا ستونزه زیاته ده چېرته چې د سواد کچه ټیټه ده او ځینې ناوړه دودونه لا هم پالل کیږي. د خوست ولایت یو شمېر اوسیدونکي په کم عمر کې د نجونو ودول یوه هغه ستونزه بولي چې د کورنۍ تاوتریخوالي سبب ګرځي، او ډیر وخت د دې ستونزې په سر راپورته شوې لانجې د یو او بل په وژلو هم تمامېږي. په کم عمر کې د نجونو ودول ښه کار نه دی، ځکه چې د دوی په ژوند باندې منفي تاثیر غورځوي، نه د دوی ژوند خرابېږي. په کم عمر کې د نجونو ودول د دوی په ژوند باندې ډیر بد اغېز کولی شي. یعنی که په کوچنیوالي کې هغه یو واده کړل شي، نورو ستونزو باندې بیا اخته کیږي. د دوی دپاره ذهني فشار پیدا کوي، همداسې نورې هغه ستونزې وي چې دوی هغه کوم روزمره ژوند چې دی یا د دوی کوم ژوند چې دی هغه په ښه شان سره مخکې نشي تلل. ټولنیز فعال احمد ضیا ظاهر په دې باور دی چې په کم عمر کې د نجونو ودول د راتلونکو نسلونو د ناسمې تربیې باعث او د ځینو داسې ستونزو لامل کیږي چې حل یې اسانه خبره نه وي. په کم عمر کې د نجونو ورکول نه یوازې ده چې په ټولنیزه برخه کې ستونزه پیدا کولی شي، که چېرې خدای نخواسته موږ ټولنه کې داسې شم شوي هم دي چې په کم عمر کې نجونو ورکړي، هغه دې باعث کیږي چې راتلونکي اولاد نړۍ ته راوړي. هغه کوم اصول چې دي، هغه کوم طبي اخلاق چې دي، هغه دوی نشي مراد کولی. له دې علاوه ټولنیز فعالیتونه هم، یعنی هغه اړیکې چې دي هم د منځه ځي، نو د بس ګرځي چې دواړو کورنۍ ترمنځ شخړه رامنځته کړي. قومي مشر بخت الله زاهد په دې نظر دی چې په کم عمر کې د نجونو ودول یو ناروا عمل دی، او دا چاره د نجونو په راتلونکي ژوند بدې اغیزې کوي. دی زیاتوي قومي مشران او ځوانان باید د دې ناروا عمل په ورو کولو کې یو بل ته د همکارۍ لاس سره ورکړي. په کم عمر کې د نجونو ودول دا یو ناروا عمل ده، په دې کې باید جدي عمل وشي او کوم
مشیرانو یا د موږ دا خبري اوري یا دا باید به دې هغه کې جدي ګامونه واخلي ترڅو د کم عمر جنکه یا د کم عمر ودونه مخنیوي وکړي. دینی عالم مولوی روح الله سعید په کم عمر کې د نجونو ودول یو ناوړ عمل بولي او په خبره یې د دغه کار د لمنځه وړلو لپاره د ټولنې هر قشر جلا جلا مسؤلیتونه لري. په کم عمرۍ کې د نجونو ودول دا یو مسؤلیت دی چې دغه مسؤلیت بیا په سمه توګه دغه نجونې نشي ادا کولی او همدا رقم ته د طب له نظره که چېرې ته دوی بچیان راوړي دا به د بچیانو تربیه او پالنه په سمه توګه نشي کولی او دې صحت ته ضرر رسېږي. عام باور دا دی چې په نورو ستونزو سربیره له کورنۍ د فرار پیښې هم په کم عمر کې د نجونو د وادولو په پایله کې رامنځته کیږي چې د هغو حل هم په دودیز شکل کیږي. ښه راغلی گزارش مو اورېده زموږ ملګري الیاس زیرک صاحب اماده کړی و. د گزارش پر دوام تاسو ته د بېلابېلو اقشارو د ټولنې نظریات راغونډ کړي ول او تر څنګ پر دې موضوع بحث شوی و چې په کم عمرۍ کې د نجونو ودول کومې بدې پایلې لرلی شي. حتی وروستی تحلیل په دې تمامېږي چې ډېری کله د په کم عمرۍ کې د نجونو ودول د نجونو د فرار سبب هم ګرځېږي او تر څنګ یې د ټولنیزې نگاهنه مو پر همدې موضوع باندې د د میلمنو نظر واورېد یا د هغه چا چې کلیپونه یې ول په روان ګزارش کې چې دا د راتلونکي نسلونو د ناسالمې تربیې باعث هم ګرځي. نو په کل کې تحلیل دا دی چې په کم عمرۍ کې د نجونو ودول باید ترسره نه شي او لکه څه رقم ته چې مولوي صاحب روح الله سعید په همدې کلیپ کې ویلي ول چې که یو اړخ ته د نجونو ودول په کم عمر کې د دې سبب ګرځي د دې باعث کیږي چې دوی هغه مسؤلیت چې د واده دی هغه په سم ډول باندې درک نشي کړلی او ترسره یې نشي کړلی بلکې ورسره پخوا کې همدا په کم عمر کې د نجونو ودول دي چې له طبي نگاهنه د نجونو په روح او روان باندې بده اغېزه کوي او نشي کولی چې هغه رقم ته ژوند وکړي څه رقم دی چې یو سالم انسان په ټولنه کې لري. بیا هم تاسو ته هرکلی وایو له ګزارش وروسته زموږ بحث به دوام ولري. دا هوا راډیو ده او دا لحظه تاسو ورنه ښځه د اسلام په هنداره کې د بحثونو دوام ته خوږ یاستئ او د نننۍ ورځې بحث هم چې زموږ موضوع ده هغه په کم عمر کې د نجونو ودول او د دوی پر ژوند باندې یا په ټولنه باندې بدې اغېزې زموږ موضوع ده. اوس چې به په همدې موضوع باندې موږ سره په روانه خپرونه کې بحث وکوي دوه قدرمن میلمانه دي، مولوي صاحب عبدالصمد ماویا چې هم به د اسلام له نظره هم له خپله دیده په دې موضوع باندې راته تم پاتې شي، او ورسره په خوا کې زموږ قدرمن ملګری ټولنیز فعال او د نظر خاوند عبدالهادي وحدت صاحب دی. مولوي صاحب اولو کې تاسو ته هرکلی وایو. ستړي مشي موضوع به اخیستی وي پر همدې موضوع باندې د اسلام له طریقه راته وغږېږئ. په کم عمر کې د نجونو ودول کومې بعدې اغېزې درلودلی شي؟ الحمدلله وکفا والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. قال الله تبارك وتعالى في محكم كتابه وهو اصدق القائلين: فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاثة ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة، صدق الله العظيم. دي هوا ريديو اوريدونکو مشرتابه او ټولو کارکونکو جناب وحدت صاحب احمد صاحب تاسو ته سلامونه. الله جل شان هو دی وکي چې هغه خبرې چې مونږ دلته کوو خپل با هم په عمل کرا وکړو او نور مسلمانانو ته هم د عمل کولو توفیق واړو. الله جل شان په قران عظیم شان کې فرمایي چې فن کې حما ثواب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فان خفتم الا تعدلوا فواحده. حضور الله جل شان تفسیر دا شاید ہے چې تاسو نکاحونه کوي دوه خزه یا درې یا څلور که تاسو ډیر کمزوري وي د هغې مسکنت د هغې په کړوړو کې عدل نشئ کولی بیا یوه ښځه وکړئ، او که یوه ښځې وسمه هم نه وي مفسرینو لیکلي دي چې بیا روژې نسئ، روژې سره د سړي شهوت کمزوری کیږي. نو د دې وجه نه الله جل شانه اول نه دی ویلی چې یوه ښځه وکړئ. موږ تاسو په پښتنو ټولنې کې مشکل دا دی چې کله ښځه دویمه کوي کور کې به ډېر غټ جنجال جوړوي، دریمه خو هېڅ نشي کولی، او څلورمه حال دا چې دا د قرآن عظیم شان د طرف نه جایز دی، یعنی امر نه دی چې تاسو خامخا
په جواز په صورت کې تاسو دوی یادرې بیا اخر کې دا فرمایلی دی چې تاسو کا خځې کوي دوی یادرې یا څلور نو حق صورت کې به کوي چې تاسو عدل انصاف کوي شي ځکه اسلام دی عدل دین دی دی انصاف دین دی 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 وروګلوی دی دی خو دی مساوات دین نه دی مونږ تاسو کله کله اورو دی مطبوعاتونه دی بعض رسنیونه دی بعض اخباری چغنه انزوریزو رسنینه چې انسان ښځه او نر یو برابر دی نه ښځه او نر یو برابر نه دی ځکه په میراث کې هم فرق شته په کړه وړه کې هم فرق شته هغه مشقتونه چې په نر باندې الله جل شانو اچولی دي د هغې د رزق د هغې د کسوت د هغې د سکونت ای په ښځې باندې هغه مسؤلیتونه نه دي اچولي د دې د وجې نه د ښځې اړ کمزوری وي ذهن یې کمزوری وي نو نر ته یې ډېر نر یې ډېر متوجه کړی دی چې ته به د دغې ښځې ټول کړه وړه پوره کوې دا په تا باندې واجب دی لازم دي د عدل انصاف هم مندا که چېرې چې د یوه دوې ښځې وي یا درې ښځې وي هغه به عدل کوي انصاف به کوي بې انصافي به نه کوي کومې ښځې ته چې کالي راوړي چپل راوړي بوټونه راوړي خا کوټه برابروي او بلې ښځې ته به هم داسې کوي په دې کې مساوات بیا مساوات مونږ دې ته اشاره کوو دا خبره ځکه لږه تفصیلي کوم چې باید خلک په دې باندې ښه دماغ پوهږي مساوات په دې معنا چې که چېرته یو سړی دی یو ښځو ته یو ورځ یا اصول دا دی عدل دا دی چې ښځو ته خپلې ورځې تقسیم کړي وه شپه یوې ښځې سره بله شپه بلې ښځې سره بلې شپه بلې ښځې سره خو بېدبي ما کوروالي کول چې کوم دي دا د زړه مسله ده دا د هغه مسله نه ده د عدل مسله نه ده د انصاف مسله نه ده یوه ښځه به بېدبي ماف هغه خوسنداره وي جمال خوسن هغه به لري نو هغې سره سړي غواړي چې کوروالی ورسره وکړي یا ناسته پاسته ورسره وکړي او شهوت ورسره وکړي په دې اساس باندې بله ښځې سره یې شهوت نه رسي په دې باندې تا خدای پاک نه نسي دې کې عدل دی تا دپاره دا مقصد دا ده چې خدای هم تا سره عدل کوي خو انصاف عدل بیا په دې معنا چې دې ته کسوت کوټه کلي دا به بیا ټولې د نورو ښځو په پرتله یو شی برابروي او د دې سره الله جل شانه قرآن عظیم شان کې فرمایي چې تاسو دوې او درې څلور ښځې وکړئ نو د دې تفسیر کې داسې راغلی دي چې دا هغه نه دی من یې نه دی فرمایلی چې دا وړه دی دا زړه دی دا مقصد منځمیانه دی ته کولی شي چې د وړې سره هم نکاح وکړي د زړې سره هم نکاح وکړي ځکه مونږ پیغمبر پاک صلی الله علیه وسلم د وړو ځکه چې د خپل سن ته مونږ پنځلسو کالونه ورته یو دیارلس کاله په روایاتو کې اختلاف دی یولس کاله نه کاله آخري کلونه نه کال د حضرت عایشې رضی الله تعالی عنها سره یې نکاح کړی دی نو مونږ ځنی مطبوعاتونه اورو ځنی روشنفکران سیاستوال چې یو ځل شای جایز شو په هغې کې به بیا دا نه وایي چې دا جایز دی ته باید دیني عالم نه پوښتنه وکړي ځکه الله جل شانه فرمایي چې فاسألوا اهل ذکر ان کنتم لا تعلمون د جواز او د نه جواز په اړه باید د دیني عالم نه پوښتنه وشي د طبي لحاظ نه باید د ډاکټر نه پوښتنه وشي د کور د ساتلو یا په کور کې د وخت تېرونې د یو ټولنې مشر نه باید پوښتنه وشي چې د ماشومه څومره بد تاثیر لري په کور کې په نکاح ورکولې باندې نو چې یو سه شی جایز شو مونږ بیا هیڅ دا نه شو ویلی که زه د نظر خاوند وم که ډاکټر وم که هر څوک سیاستمدار وم سیاستوال وم یا څېړنپوه وم زه بیا هغې ته جایز نه شم ویلی ولې د پیغمبر علیه الصلات وسلام په کم عمری کې بی عایشه رضی الله تعالی عنها نکاح کړی دی دا دی وه او خدیجه رضی الله تعالی عنها ای په ستر عمر کې یو دوې داسې نوره بیبیانې هم دي هغه په ستر عمر کې د حتی کې چې د اولادونه هم وتلی وي د پنځه پنځوسو کالونه وتلی وي په هغه وخت کې نکاح کړي دي نو مونږ ډېر فکر نه کوو چې یو ځل جایش هو جایز دی خو د مصلحت په اساس باندې مصلحت دا ده د علماو چې څومره تجربه شوی دی نه حضرت مونږ زنانه د حضرت عایشه اندازې ته رسېدلی کېږي نه مونږ د پیغمبرۍ په اندازې ته رسېدلی نه د صحاباو د خپو ګرد ته مونږ ورسېدی شو مصلحت د علماو پرېکړه دا دی مصلحت یې دا دی غوښتنه یې دا دی چې تاسو په وړه عمر کې ښځې ما ودوئ ځکه پیغمبر علیه الصلات والسلام غوندې هغه دپاره یو درس و چې زه خو دا کولی شم خو تاسو یې نشوئ کولی نو دې د وجې نه ښه خبره دا دی چې ښځه کله بالغه شي په خپلې خواښې په خپلې تابې د مور او پلار په خواښې په د درو واړو د کورنۍ په خواښې باندې واده وکړي د دې خواښ هم ورکې ضرور دی
او دا چې دا ناجایزه ده بازار رسنۍ نه مونږ اورو دا مطلق ګناه ده ګناهی کبیره ده ځکه چې پیغمبر علیه السلام دپاره یو شای دلیل وي د جواز په اساس باندې بیا هغې ته مونږ ناجایز نه شي ویلی دا باید هیڅوک هم په رسنیو کې ونه کړي چې ناجایزه نه ده ولې ما مخکې ذکر کړل چې د مصلحت په اساس باندې ښه خبره دا ده چې کله ښځه لویوالي ته ورسېږي ستره شي پیغله شي په ښو باندو باندې وپوهېږي د اولاد په تربیه باندې بیا نو مقصد دا ده چې هغه واده شي دا به ډېره ښه وي په کورنۍ کې به بد تاثیر هم نه وي او مقصد دی به خپله هم د هغه وړکتوب دوره به هم تېره کړي ډېر زیاته مننه قدرمن مولوی صاحب د مولوی صاحب ماویا نظر مو اورېده چې وروستی تحلیل یې دغسې دی چې مثلا د په کم عمرۍ کې د نجونو ودولو باندې شریکه اجماع یا ګډ نظر دا دی چې باید ونشي ځکه نجونې باید تر هغې مرحلې پورې ورسېږي په کومه د دوی درک کار کوي د دوی فکر کار کوي او د دوی وجود کار کوي او بیا هم په هغه صورت کې هم باید مصلحت وشي بحثونه دي د هوا له راډیو څخه همدا لحظه ښځه د اسلام په هنداره کې د بحثونو دوام دی او زموږ د نننی بحث موضوع چې کومه ده هغه دا ده چې ستاسو لپاره په کم عمر کې د نجونو ودول او بدې اغیزې نن موضوع ټاکل شوې ده دوه د قدر وړ میلمانه لرو په روان بحث کې قدرمن مولوی صاحب عبدالصمد ماویا او د نظر خاوند او ټولنیز فعال قدرمن ملګری عبدالهادي وحدت صاحب د مولوی صاحب خبرې مو واورېدلې اوس د وحدت صاحب خواته راګرځو وحدت صاحب هرکلی درته وایو ستړی مشي د همدې موضوع په تړاو باندې ستاسو نظر ویل هم له ځان سره راخلو بسم الله الرحمن الرحیم اول هو همت صاحب سلامونه او مینه تاسو ته د بحث قدرمن میلمه مولوی صاحب عبدالصمد ماویا صاحب ته او د هوا راډیو ټولو کارکوونکو اورېدونکو ته وایم په دې هیله چې روغ او جوړ به وي همت صاحب رازم ستاسو پښتنو ته زما په نظر د په کم عمر کې د نجونو ودول یو لړ منفي اغیزې لري چې زه یو څو دلته ذکر کوم اول خدا دا چې ښځه که په کم عمر کې واده شي نو وله منفي غزه به دغه وي چې د ذهني فشار لاندې راځي مثلا موږ او تاسو په ټولنه کې که ښځه په کم عمر کې واده شي د خاوند خواهشات دي ځان ته دي د خوښي او خسر خواهشات ځان ته دي او د کورنۍ خواهشات ځان ته دي چې باید ښځه دغو خواهشاتو ته ځواب ووایي نو دی د ذهني فشار لاندې راځي دویم منفی اغیزه یې دغه ده چې ماشوم زیانوي یعنی که په کم عمر کې نجونې واده شي نو دغه د زیږون ستونزې زیاتې وي ماشوم زیانوي او ما په یوه څېړنه کې لیدلی وو چې په هر نیم ساعت کې یوه ښځه د امیدوارۍ له امله خپل ژوند له لاسه ورکوي په ټوله نړۍ کې په نیم ساعت کې یعنې په نیم ساعت کې البته دریم اغیزه دغه ده لکه تاسو چې مخته ووی د نجونو فرار سبب ګرځي که نه فرار کیږي څلورم اغیزه د طب له نظره چې ما په بعضو کتابونو کې لوستې ده طبي علما داسې نظر لري چې کله د نجونې په کم عمر کې ودېږي نو د دغه رحم چې ده دغه کوم ماشوم چې په غذای کې جوړیږي په اصطلاح حل کیږي نو دغه هغه چې دا رحم ډېر کوچنی وي نو چې کوچنی شولو هغه د کوچني ماشوم هغه اندامونه کمزوري پیدا کیږي نو کله چې دی وزېږېږي نو خامخا به دغه ټولنې ته معذور وړاندې کیږي یعنی دغه بدې اغیزې پر یو ټولنه باندې درلودلی شي او عادت صاحب په عین حال کې دا هم راته ووایه څه سبب کیږي چې په کم عمر کې دغه نجونې مقصد په واده ورکول کیږي یا وادول کیږي کوم څه مو په ټولنه کې لیدلي دي چې د هغې له سببه مثلا نجونې په کم عمر کې وادېږي مننه همت صاحب دغه علتونه زه یو څو ګڼلی شم اول خو دغه ده چې زموږ او تاسو ټولنې اقتصادي وضعیت زیات کمزوری دی نو بعضې پلاران دې ته مجبورېږي چې خپلې لوڼې په کم عمر کې واده کې د یو څو روپیو لپاره او بله لامل یې دا هم دی چې بعضې
بری غنی چې مقصد په ټولنه کې بعضی خواهشات کا د ځوانانو لطریقه وي او یا د نجونو طریقه وي دوی هم غواړي چې زر واده شي په اصطلاح د ځوان او د ښځې ترمنځ مینه پیدا کیږي او دوی د واده کړلو ته زیاته لیول ښایي نو یو سبب یې دا هم دی چې دوی په کم عمر کې واده کوي ښه ډېره زیاته مننه حضرت صاحب ستاسو خواته به بیا هم راګرځو د هوا له راډیو څخه هم د لحظه تاسو د ښځه د اسلام په هنداره کې د بحثونو دوام ته خوږ یاستئ زموږ د ننني بحث موضوع هم ده په کم عمر کې د نجونو وادول او پر ټولنه یا پر کورنۍ باندې بعدې اغیزې دوه د قدر وړ میلمانه په روان بحث کې ستاسو لپاره لرو قدرمن مولوی صاحب عبدالصمد ماویا او دروند ملګری ټولنیز فعال او د نظر خاوند عبدالهادي وحدت صاحب دا بحثونه تاسو ته د بشر حقونو او دا رقم ته د رسنیو د سار ادارې په مالي ملاتړ باندې وړاندې کیږي مولوی صاحب ستاسو خواته راګرځو تاسو هم خپل تحلیل راته وایئ څه فکر کوئ دا مپوهوي کمبود او تر څنګ یې بې سوادي او جبر د دې سبب نه کیږي چې په کم عمر کې د نجونې واده شي که ستاسو تحلیل څه بل څه ده یعنې څه سبب یا علت کیږي چې نجونې په کم عمر کې وادول کیږي جناب احمد صاحب د دې پوښتنې جواب دا دی چې لکه مخکې چې وحدت صاحب ورته اشاره وکړه زمونږ خلک بنیادی زه خو وایم چې کله چې مونږ بچی پیدا شي هغه د بني اسرایلو عادتونه په مونږ کې هم شته بنیادی دی کله چې د مونږ په کور کې بچی پیدا شي د هغې ورځې نه ورسره دښمني شروع شي شروع شي شروع شي پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې که چیرې د چا اولادونه وي نو د هغه نارینه اولادونه الله جل شانهو زه یې چې ورکم نو الله جل شانهو ورکي نو یې چې دا د ده دپاره بزوګان شول یعنی مټې شوې خو کله که زنانه اولاد ورکړي ماشومه الله جل شانهو پیغمبر علیه الصلاة والسلام فرمایي چې الله جل شانهو بیا د ده خاص ملګری شو یعنی د زوی نه زوی په ځای د دغه پلار سره الله جل شانهو کومک کوي په ډېرو وسایلو کې مونږ تاسو ګورو چې ډېری داسې کسان شته دي چې پنځه لوڼه وي شپږ لوڼه وي اته لوڼه وي او بچیانې نه وي نارینه اولاد خو په ټول کلي کې په هغه سړي باندې ښه ژوند تېرېږي هغه په دې باندې په یخ صورت کې چې کله خپلو لوڼو ته په خاص سترګه کتلي وي د اسلام د نظره هغه خلک چې دوې لوڼه وي درې لوڼه وي خو په خاص سترګه نه ورته ګوري هغه ته بیا خدای پاک خپل کلیوال خپل اولادان نارینه اولادا ورته په خدای ورته په قهر کې دي هغو جزا ته ناخلي نو په دې اساس باندې زه وایم چې لور چې کوم دی همدغه بن اسرایلو لکه چې څنګه ژوندی ښخولې مونږ هم په بد نظر ورته کوسو حتی کې چې هغه کوم پیغمبر علیه الصلاة والسلام د پیغمبري اخلاق دی د پیغمبري کردار دی د هغه ویلي دي چې تاسو داسې مړی وکئ د جمعې په یوه هفته بعد هغې باندې خوشحالي وکئ تر څو چې د زنانه هغه ته مایوسه نه شي په ټولنې کې مقصد څټته پاتې نه شي نو د دې د وجې نه مونږ خلک خو هغه د بن اسرایلو عادتونه کوو د دې دپاره وړې ماشومې وي په سیزنۍ کې یا په رڼۍ کې خرڅوو چې کله ضرورت راباندې راشي یا ډېر د محبت د وجې نه چې کله ګاډ کور کې وي ورته وایي چې که ما وړوکي بچی وشوه زه به تا ته درکوم یا که د ما زوی وشو د تا لور به د ما زوی ته راکوې داسې دا مسائل ډېر دي که نه بیا ورځ سره په جنجالونو کې وځي لکه مصلحت مسله چې ما ذکر کړه د علماو مصلحت نو د دې د وجې نه ماشومه چې کومه دی په ماشومتوب کې ورکول دغه ضرورتونه دي دا مشکلات دي چې په دې باندې یا دې د وجې نه ورکوي چې ما دام لوړ وشوه دا لوړ وشه په ماشومتوب کې هغو خلکو ته ورکوي چې هغه لږ غوړ وي لستونه یې غوړ وي لږ قوي وي کورنۍ یې د دې دپاره چې ځان ورسې خاخ کې نږدې کې تر څو ده ته نور څه ګونډه یا تربور یا نور داسې د ده دښمنان څه تیز لاس ورنه وړي خو اصلي کې د دوی نیت غلط وي هماغه خلکو ته هماغه شان د تکلیف هم ورسیږي چې دوی په غلط نیت باندې استعمالوي ځکه خور لور دا حق لري چې کله بالغ شي په خپل تابع سره او دا د دې دې ته د دې په مشورې سره نکاح وکړي ورته او د دې په مشورې سره ښه کور ورته خوښ کړي زموږ فقهاو دا هم ویلي دي چې که چیرې خور لور پیغله شوه ورکړی دی څنګه پیغله شوه دستي دا حق لري
چې دا ووایي چې زه دا سړی نه کوم ماته بل سړی وکړه. او محکمه که چیرې خپل کورنۍ پلار یا مور یا تره یا ورور ورسره زور کولو دا کولی شي چې محاکمې ته هم مراجعه وکړي او محاکمه په شرعي چوکاټ کې د دوی ترمنځ طلاق واقع کړي. پلار یې که نه واقع کوي یا ورور نه واقع کوي محکمه هم کولی شي چې دې ته طلاق ورکړي د هغه سړي نه، ځکه چې اوس دا د خپلې خواښې چښتنه شوله. خو که نکاح شوی و کوروالی شوی و د هغې نه وروسته بیا محکمه هم نشي کولی چې داسې خاص شرعي عذر پیش نه کړي، نشي کولی چې دا طلاق واخلي. او د شرعي عذر په اساس باندې مړی پډوري دی، بدماش دی، لوپار دی، لوچاک دی، بد کارونه کوي، بیا کولی شي چې اول خو مصلحین په منځ کې کښېني تر څو هغه کړه وړه چې ښځه یې غواړي هغه پرې ومني په دغه سړي باندې دا اصلاح شي. که بیا نه اصلاح کېدو بیا محکمه یې دویم ځل ته دریم ځل ته غوښتلی شي تر څو د دو طلاق واقع کړي. یعنې فکر دا نه کوي مریس محترم چې ډېرې ستونزې دلته چې موجودې دي د ښځو پر وړاندې، ښځو ته د نه حقونو د ورکړې یو علت دی، ورسره پخوا کې مثلا د بې سوادۍ کچه لوړه ده او لا هم موږ ښځو ته مثلا په کم نظره سترګه ګورو، یعنې کم نظر ورته کوو. په اصطلاح ځینې وختونه خلک وایي چې دا چې دی دا داسې مثلا فرض کوي که نه، دوی ورته وایي چې دا د ټیټي سویې انسانان، بیا مثلا هغه نظر هم د دوی لپاره ډېر حقیر دی، ډېر سپاک دی. فکر نه کوي چې دا عامه پوهاوي نشتون دی یا د علم نشتون دی، یا مثلا لا هم د ښځو پر وړاندې دلته ډېرې ستونزې دي خپلې خوښې ته نه پرېښودل. جناب احمد صاحب، زه د تا دې خبرې ته راځم. علمي کچه زمونږ خصوصا په افغانستان کې علمي سطحه ډېره ټیټه ده، که د طب د نظره ده، که د انجینري د نظره ده، که د دیني علومو د نظره ده، په هر لحاظ سره زمونږ علمي کچه ډېره ټیټه ده. او دویمه مسله ورکې دا چې ښځه چې کوم ده دا زمونږ مور ده، مور څومره احترام لري. مونږ ته به دا زه په پنځو څلوېښتو شپږو څلوېښتو اوو څلوېښتو کالو یمه، هسې لږ لږ مې په زړه کېږي کلي کې به یوه ښځه چې کله مېړه به ورسره باد شو یا به لیوار ورسره باد شو، لیوار هېڅ حق نه لري چې په خپلې ورېندار باندې ګزار وکړي، یا زوای نشي کولی چې په مور باندې ګزار وکړي. هېڅ سرعت کې چې ډېره بدبخته وي په مور باندې خو ګزار نشي کولی زوای. کله به چې هغه کلي کې یوه ښځه وه، ستر ستر زمن بي و، غټ غټ زمن بي و، په یوه کلي کې به یو خامخا خطایي به دنه وشوه، بیا به په ټولو کلیوالو وهله، دا تره زمنو په لیورونو دا ټوله به م هغه ښځه ویله، چا به د کوتک ګزار په کولو، چا به د کاڼې ښځه د خط چپچه کړه. اوس الحمدلله علمي سطحه یو څه نه څه لوړه شوې ده، د هغې علمي کچې په اندازه باندې زمونږ عقلونه زمونږ فکرونه هم یو څه نه څه ښځو طرف ته توجه کړې ده. هغه حقونه چې دوی غواړي یو څه نه څه فیصدي هغه ښه شوې ده. او زمونږ مشران هم تا به هم اورېدلي وي، دغه کسان یې چې اوري دغو کې هم ډېر سپینګیري سپینګیري کسان به اوس د رادیو خبرونه اوري، دا خبرې به اوري زما خبرې. او دا واقعیت و، هغه هم دا خبرې کوي چې مخکې دا یو غیرت و چې ښځه په ټولې کورنۍ باندې ویله، که کورنۍ کې به څوک داسې تکړه سړی نه و، بل تربرانو تربرونو کې به داسې زورور سړی و، هغه ته به ویل چې ما ښځه داسې هغه هم راغلو په پردي کور کې به بس کوتک کاڼې ګزارونه د کوتک به کش کول، سه به وهل، پرې ډبول به یې کول. یعنی دا د اسلام د چوکاټ نه بیخي مخالفه خبره ده. ښځه ډېر لوړ مقام لري. حضرت عائشه صدیقه رضی الله تعالی عنها ام المؤمنین، لا زر روایات د هغې نه رانقل شوي دي، لا زر حدیثه، یعنی د حدیثو استاذه وه. ډېرو خلکو ته به چې څه مسله پېښه شوه بیا به هغو صحابه او ښځې ورته رالېږلې، او هغه صحابه او ښځې به بیا د دې نه پوښتنې کولې، خپلو ښځو به هغه مسلې بیا صحابه ته وړلې چې تاسو دا په دنیا کې په نړۍ کې پریشانې کوئ، دا خبرې دا مسایل وغځوئ تر څو دغو مسایلو نه خلک د دین نه خبر شي. داسې ډېر حضرت حفصه رضی الله تعالی عنها نه ډېر زخ ډېرې صحابیاتې ښځې دي چې هغو نه زخ ډېر، یعنی نیم دین صحابه او دنیا ته رسولی ده ښځو صحابیاتو. نو د دې وجې نه موږ هېڅکله دا نشو کولای، نشو ویلی چې دین دا اجازه ورکوي چې بې نقصانه بې ضرره ته ښځه ووهه وډبوه. او په یوه ځای کې قرآن عظیم شان کې فرمایي چې و ناشزات لفظ ذکر کړی دی چې دا تاسو په حق صورت کې و چې ډېره بد اخلاقه ښځه وي، تا په عزت نه وي، تا دیني مقدساتو ته توهین کوي، باد ورځ کوي په کلي کې کور کې، چې خدا سې بې وایې بیا چې هغه زخمي نه کې غیر مبرح. مبرح دا منه چې تاسې زخمي کوي بنا په څپړې ووایه، په نرۍ لاختې باندې ووایه تر څو دا اصلاح شي، دا اجازه تاته شته.
کچری اختر اپ ته ضرورت پیښ شو دی وهانه د ټکواله د دربواله نه نه دا تا ته اجازه نشته اته د پر بیا د حکم د چې ته د خځه د طلاق ورکا بل لیار نشته هغه قبل مړ سره اصلاح کیدا یا بل ود کولو اصلاح بشي ک بیا د دومره بدبخت خځه و بل چوکیم بیا نه کوي ځکه چې هغه کو نشزاوی کله کورته نه پزاوی بل چوکم نه کوي دته بده د درس پته ولګي کی معلومات به توشي چې سب بد حالات یا کني کاه کولو ټول کړوړو بیا دي بلچا سره منی چې زبداس نه کوم داسې بنه کوم کلی کی خپل غوند کې بو بعد ورځ نه کوم او تاسو سره نکاح کوم کنه نو دا خبره د اسلام د نظر مون کوو چې دا خلک باید دې ته کلک توجه کی او دا خلک اصلاح جنو کی اصلاح راوي ډیره زیاته مننه حضرت مولوی صاحب محترم بس ته همداله ز په کوم مرکیدن چونو ودول او پر کورنۍ یو ټولنه باندې باندې اغیزې د همدې بس پر دوام باندې موږ سره دوه قدرمن میلمانه دي چې یو را سره قدرمن مولوی صاحب عبدالسماد ماویا دی او بل را سره دروند ملګری ټولنیز فعال او د نظر خاوند عبدالهادي وحدت صاحب دی وحدت صاحب ستاسو نظر موږ په دې ځای کې راخلو بیا د اوریدونکو خواته هم زموږ بحث غځیږي کومې لارې چارې دي یا کوم لارو چارو نه موږ کولی شو چې د ښځو پر وړاندې دغه تشدد چې په کم عمر کې ودول کیږي له منځه یوسو یعنې کومې لارې چارې ستاسو په فکر ستاسو په اټکل چې دي یا موجودې دي یا شته چې د هغې په سبب باندې موږ کولی شو په کم عمر کې د نجونو د ودول دغه بد دود مخنیوی وکړو مننه همت صاحب دا خو یو څو اړخونه دي اول کزه دغه سببونه واغېږم چې مثلا په ټولنه کې ولې دا علت کېږي چې نجونې په کم عمر کې وده کېږي بیا به هغې برعکس نظرونه ووایم اول دغه د همت صاحب په زموږ په ټولنه کې په بدو کې نجونې ورکول یعنې دا هم په کم عمر کې دغه نجونې ورکول کېږي په بدو کې بل دویم دا چې دغه هغه وخت یوه کورنۍ غواړي چې خپله لور یا خور په کم عمر کې بل چاته ورکړي هغه مقابل جانب یې لوړ ژوند لري نو هغه لوړ ژوند چې لري هغه کورنۍ د دوی څخه غوښتنه دا وي پیسله ورته به زر وي که نه چې دغه لور زر په نکاح کړم دویم علت یې دغه ده چې زیات وخت په کورنۍ کې یا موږ او تاسو په ټولنه کې یوې جنۍ یو څوک خوښ وي یعنې په خوښه واده کول غواړي نو کله چې کورنۍ پرې خبرېږي نو کورنۍ په ډېر ظالمانه توګه یا ډېر په جبر او زور سره دغه جنۍ چې ده دغه په کم عمر کې بل چاته ورکوي بل همت صاحب بل لامل یې دغه ده چې موږ او تاسو په ټولنه کې دغه بدل هغه ورته وایو که نه ودونه چې یوه جنۍ د بلې جنۍ په بدل کې ورکوو نو مقابل جانب یا مثلا دواړه جنۍ دغه ته وزرې وي چې زر دغه هغه جنۍ یو بل ته سره وده کړي یا دا په خپلو کورنیو کې یا د ټولنې نورو کورنیو سره رزم تاسو پښتنو ته که موږ او تاسو کې په دې ټولنه کې دغه بد رواجونه ختم شي مثلا په بدو کې نجونې ورکول که دغه ختم شي نو یو علت دا هم کیدای شي چې کیدای شي په کم عمر کې دغه نجونې ودول دغه فیصدي راټوټه کړل شي او بل دا چې دغه بدل وادونه یو علت هم دغه هم دی که دغه بدل وادونه لږ فیصدي راکمه شي نو په کم عمر کې به د نجونو ودول راکم شي او بل دا چې که د علماو له طریقه د منبر له طریقه دغه ټولنې ته واز او نصیحتونه وشي او یا مثلا په ټولنه کې دولت دی دغې ته یا هغه اړوند ارګانونه چې په دې برخه کې مسؤلیت لري د ټولنې بېلابېلو اکشارو ته سیمینارونه پروګرامونه غونډې او کنفرانسونه راوغواړي یا د رسنیو له لارې یا مثلا سیار ټیمونه جوړ کړي په دې برخه کې کلی په کلی وګرځي او په دې برخه کې عامه پوهاوی وکړي نو زه دغه علتونه ماته په سترګو کېږي چې انشاءالله دغه کم عمرۍ ودونه به کم شي ډېره زیاته مننه وحدت صاحب محترم
محترم د باز دوامه نوای مهم پام دې خبرو کې پیل شوې ده په کوم نوای کې چې موږ اوریدونکو هم ځان سره را اخلو باس دې په کوم عمر کې د نجونو ودول او پر کورنۍ او ټولنه یا په خود ښځو پر وړاندې بدې اغیزې څه دي دا د هغه بحثونو دوام دی کوم چې ښځه د اسلام په هنداره کې پر دوام درته خپرېږي د بشر حقونو او د رسنیو د څار ادارې په مالي ملاتړ باندې همدالحظه زموږ بحث اورې هغه اورېدونکي چې غواړي موږ سره په روانه خپرونه کې د موبایل پر کار خراش کومه پوښتنه او نظر چې لري موږ سره شریک کړي نو په 00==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 �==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 
مونږ تاسو به سم کوو او ریډون کې به مرا اخلو او نه اړیکه را سره شته. السلام علیکم. وعلیکم السلام. په خیر راغلی ستړي مشي نوم را ته واخلی کوم ځای نه مزان کړی منصور صاحب په خیر راغلی تاسو به بحث اوریدلی وي مهرباني که کوم نظر یا پوښتنه لرئ زموږ بحث به تاسو اوریدلی وي که کوم نظر یا پوښتنه لرئ مهرباني وکړئ د دې اړیکه کې ستونزه وه دوی فکر کوم بل ځلته بیا هڅه وکوئ دا بحث کې د ګډون لپاره موږ به بل اورېدونکی را اخلو بل اورېدونکي سره به خبرې کوو څوک راسره دی. السلام علیکم. السلام علیکم. هلو ښه د دغه اورېدونکي غږ رانغی بل اورېدونکی تر هغې چې راځي یا موږ سره اړیکه ټینګوي دوی کولی شي موږ سره په فعال شمارو زموږ د راډیو باندې زنګ وکوي اړیکه راسره ټینګې کړي او خبرې وکوي موږ اورېدونکی لږ د دوی خواته ورګرځو. السلام علیکم. هلو ښه بل اورېدونکي ته ګرځو. السلام علیکم. هلو السلام علیکم محترم. وعلیکم السلام ستړي مشي نوم را ته واخلی کوم ځای نه مزنګ کړی ښه مهرباني هر کلی درته وایو تاسو به موضوع اورېدلی وي که کوم نظر یا پوښتنه در سره وي ډېره ښکلې موضوع بیخي خوښه م شوه د مولي صاحب محترم د دې بل همکار د ټول خبره م خوښې شوې هیله ده چې هواره د اداره په دې برخه کې به دا ډول بحثونه او دا ډول مېلمنه دا خپرونه بیخي ځدران صاحب په خپله نجونې له دې کاره خوښې دي چې دوی په کم عمر کې ودول کېږي که نه ستاسو نظر څه دی؟ نه بیخي د دې برخه کې فکر نه کوم چې خلک د دې واد کې خوښه وي د خبره باندې کله ناراضه دي کله ظلم کېږي ښکار کړي ډېره زیاته مننه ستاسو له زنګ څخه ستاسو له راتګ څخه په خپرونه کې خدای مکه لره ډېره زیاته مننه بل اورېدونکي ته ګرځو د بل اورېدونکي اړیکه هم ځوابو دوی سره هم زموږ خبرې کېږي. السلام علیکم. هلو ښه 0 7 4 9 0 7 4 9 0 7 4 9 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9 0 0 0 7 4 9
تماس کې اړیکه ټینګ کړی او زموږ د خبرونې برخوال شي. نو احسان سے بجائے جائے مکتا اشارہ کبھی کم وقت کچھ مگا اوریدن کے لارا تاس کوالی شئی مکسرا اڈی کٹنگ کڑے اخبال نظر موائدہ اوریدن کے جوابو بیا مولی سے مکتا اس خبرو تم دعا مرکو وحدات سے با سلام علیکم وعلیکم سلام علیکم دیر زیادہ مانا نا ستڑے مشی گرانا چو کی کم جائے نا زمانت لاخو ساتھ خا دتو یہ اڈی کم مکسرا پریشو بال اوریدن کی تگرزو السلام علیکم ہلو ہاں نو دغه لیکو فکر کوم نشو روغه لدوی څخه هم ډیره زیاته مننه بل اوریدونکو لرو اړیکه ته لرو
بل اوریدون کې راسترشته د موبایل پر کرخه دوی سره خبرې کوو. السلام علیکم. سلام تاسو ته تخنیکی امکان ته او میلمانو ته سلام، وخت مو پخیر. ډیر زیاته مننه، وخت مو پخیر. څوک راسره یې؟ کوم ځای نه؟ ډیر زیاته مننه همت صاحب محترم چې دقت جلالي دي تلیفون پر کرخه درته وصل یم له ولایت خوست متون مرکز نه. ښه، ډیر زیاته هرکلی درته وایو. تاسو به زموږ بحث اوریدلی وي، نو حتماً به کوم نظر یا پوښتنه لرئ؟ ډیر زیاته مننه او بالکل همت صاحب ته چې ما په خپله د مولوي صاحب خبرې هم اورېدې، ورسره د واده صاحب خبرې مې هم اورېدې، ډېرې ښې خبرې وکړې. بالکل زه هم یو نظر لرم دا چې نجونې په کم عمر کې ودول دا هېڅ ښه کار نه دی که نه همت صاحب، ځکه چې هغوی هېڅ کومه تجربه نه لري په دې برخه کې. باید نجونې په کم عمر کې واده نه شي، ډېرې ستونزې او دوی کالي په خپل هغه د خسر په کور کې. نو زما نظر دغه ټولو میاندو پلرونو ته دا دی چې خپل لوڼې ته دوی په کم عمر کې نه وادوي. جلالی ستاسو تخلص و جلالی سے به ستاسو په کلی مالت کیا په خپل پردی کیا مثلا په کومه ساحه کې داسې کومه پیښه لیدلې چې مثلا یو نجلۍ دي په کم عمر کې له واده په زور وي یا د په تنګ وي یا د کومه پیښه رامنځته شوې وي؟ بالکل، خپل خپلوان دي، په کلی زما د ماما لور دی چې سن یې ډېر کم وه، په 14 کلنۍ کې نه دوی په 13 کلنۍ کې واده کړی وه. نو دا د خپل عمر نه ډېر په تنګ هلته دوی ته مجبوره شوه چې په خپله خودکشي وکړي. نو هېڅ دا هېڅ ښه کار نه دی چې په کم عمر کې خپل لوڼې واده کړي، ځکه هغه ناراضه وي، هېڅ د خپلو فکر نه لري. نو که په کم عمر کې واده نه شي نو داسې به زه فکر نه کوم چې کومه ستونزه هم مخته راشي، او ورسره دوی به هغه کوم قانوني سن چې ته مشخص شوی دی هغه عمر ته دوه رسېږي، بیا د واده دا به ډېره ښه وي. او همت صاحب بله دا خبره ده چې که نه مولوي صاحب هم خبرې وکړې چې ځینې داسې ښځینه چې دوی پیدا کېږي نو په هغه سیزنۍ کې وي، نو هغوی ته دا په نوم کوي چې دا مونږ دې حالت ته په نوم کړی دی، دا باید دې ته ورکړل شي. کله چې هغه جنۍ لویږي نو هغه راضي نه وي، وایي چې نه زه دا حالت نه غواړم، مور او پلار یې په زوره دوی ته واده کوي. نو هغه له خپل ژوند څخه ډېره ناراضه وي، هلته دوی ته مجبور کېږي چې خودکشي وکړي او ځان وژنه وکړي، له ژوند څخه ډېره ستړي وي. ډېره زیاته مننه جلالي صاحب ستاسو د راتګ. مننه همت صاحب، تاسو خو پروګرام د خدای پامان. ښه وخت ولرئ. بل اورېدونکي ته ګرځو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. خیر آغلی، څه نومې کې کوم ځای نه مزان کړی؟ ګلاب ګوالیان د المارې څخه. ښه، په خیر راغلی. مهرباني، تاسو به بحث اورېدلی وي که کوم نظر یا پوښتنه در سره وي؟ مهرباني. دا خپرونه چې شي پخا کېدو. ښه، دې خپرونه تر اوسه پورې فکر کومه سمه نه ده اورېدلې، د دوی اړیکې موږ سره پرې کوي تر ځای چې هغه اورېدونکي زموږ بحث اورېدلی هغه راخلو. بل شته راسره دوی سره غږېږو. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صوت اللهم د خوست ولایت. ښه، هرکلی درته وایو ګرانه. ستړی مه شي، زموږ بحث دې واورېد؟ روان بحث. او بالکل، بحث مې واورېد. زما غوښتنه دغه ده، خپل نظر مې دغه ده، ټول فوکس زه په دغه باندې کوم چې د کم عمرۍ کې خو نجونې چې ودېږي هغه ناپوهي خویه یا د مور او پلار یا د کورنۍ خو ټول پوکس په هغه هلکانو باندې چې دا ودونه کوي، نو هغوی خو دومره تعلیم اوته وي، دومره تعلیم یې کړی وي چې د دې هر څه پته هم ورته وي، خو بیا هغوی باید دومره اړیکه پرې شوله. بل اورېدونکي ته ګرځ، دوی دې بیا ما هڅه وکوي. السلام علیکم. سلام همت صاحب، تا ته درنو قدرمنو میلمنو ته ټولو اورېدونکو ته وایم ښکلا افغان یم، بله خوښه. ښه راغلی افغان صاحب، هرکلی درته وایو. تاسو بحث اورېدلی دی؟ بالکل، بحث مو تعقیب کو. کله چې جلالي خور لین راغلی په مغه څه کې مې بحث تعقیب کو، غیر مخته مې نه اورېدلی. زه دا چې یو څه خبرې به زمره باندې ولرم، موبایل دقیقې مې بېخې کمې دي. په کم عمر کې د نجونو ودول ښه کار خو ځکه نه دی. ګوره، لومړی خو تر 1 کلنۍ 8 کلنۍ پورې هغه ماشوم وي چې خپل نوم یا پلار او هم پوښه هغه نه شي پېژندلی که نه، هغه نه تر 8 کلنۍ پورې بیا منځنۍ ماشوم وي که نه، یعنې هغه پورې هم بیا ماشومه ګڼل کېږي. 8 کلنۍ نه هغې خوا ته باید د نجونو ودونه وشي، او هلکان هم همدغه شانته دي. که چېرته په کم عمر کې د نجونو ودونه وشي یا هلکانو ته ودونه وشي، دا د هغوی اسحان خرابوي، دا د هغوی اړیکې خرابوي، دا زړه تنګې کېږي، دا وایي چې دا څه وشو، دا زه څه وکړم.
مكان زه په کومه لاین باندې لاړ شم، زه په کومه هغه ته لار تعقیب کړم. د دوی ماشومان چې پیدا شي دغه هم بیا ښه نه وي، ښه نه روزل کېږي. همدغه شان کله چې مور او پلار ښه نه وي، مغزې خراب وي، ذهن یې خراب وي، منفي فکر ولري، همدغه ماشومان چې پیدا شي همدغه هم بیا دغسې خراب فکر یا منفي فکر بیا پیدا کوي. بل په کار هم نه دی خرابی پیدا کیږي، یو انسان ژوند نه پیدا کیږي، یو انسان نه پیدا کیږي، پیسې خیر دی پیدا کیږي. د ټولو نه هیله کوم چې هغوی دې تراس کړی نه وروسته واده وکړي. او همت صاحب ته چې موبایل تقریبا بېخي تمې دي، زه غواړم چې په کم وخت کې ډېرې خبرې وکړم. که نه دا هم ښې خبرې وکړې، اورېدونکي هم راغله، ځینې اړیکې قطع شوې او ځینې ښې خبرې ور باندې وکړې. زه هم دغه وایم راځئ، اوس اوس مو د فکرې وخت، اوس مو د فکر جوړونې وخت، اوس مو د فکر کوم د دوی موبایل کریډیټ خلاص که ځکه د دوی په موبایل کې کریډیټ کم ول. ډېره مننه، ښه نظر درلودو، ښه نظریات او شننه یې وکوله. ښکلا افغان راسره وه. بل اورېدونکی را اخلو، دوی سره خبرې کوو چې دوی څوک دي. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلامونه تا ته، تخنیکي شاهین ته، هوا مینهواله ته، زرمامو په خیر. ډېره زیاته مننه، تاسو ته هرکلی وایو. مهرباني، نوم مو واخلئ، کوم ځای نه مو زنګ کړئ؟ فکر کوم اړیکه کې ستونزه ده. بل اورېدونکي ته ګرځو. السلام علیکم. بلی، دغه غږم نه راځي. دغه بل اورېدونکي ته ګرځو. څوک راسره دی؟ کوم ځای نه؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. سلام تاسو درنو مېلمنو ته، خوستا یم له خوست ښاره. ښه، هرکلی درته وایو، په خیر راغلی. تاسو به بحث اورېدلی وي، نظر مو اورو. بالکل، ما ته وروسته ده چې یوه درهم او زه مټه کړې ده د نجونې په وړه عمر کې ودول. دا هېڅ ښه کار نه ده. وروسته زه خپله صحیحه یم چې یوه د غېږې نجلۍ قومی مشران بارا کے دکار وکری مہربانی هغه داسې نه شو ویلی. کله چې پلار ورته ووایي چې زه تا ودوم، دا غواړي که نه، هغه دې نام نه شو ویلی، ځکه چې پلار ته د شرم په دومره جت کړه چې ته وایي زه دا نه غواړم. نو ته به د شرم ته ویلې نه چې هغه دې نور په بوټان ورړوي، تا به خوښونه تازه ورړوي. نو داسې مولۍ صاحب هم همدا هیله ده چې په منبر ورځ خبرې وکړي. خیر دی، دښته مه کوئ، پیندو ته، لوڼو ته، د هر فرد ته چې هغوی په خپله خوښه د ژوند ملګري وټاکي. مهربانی، نوم را ته واخلې، کوم ځای نه مو زنګ کړې؟ قدرت الله ام لګربز ته. ښه، قدرت الله جان، تاسو نظر ام اورو. مهرباني. همته به د چپکم کې ودا کول چې دی اسلام نه نظر او حمله
قاتل نظر اخر نه دي کنه ازيات مشکلات پیدا کوي کوم وخت دي جنو ودول عام سلام حلق ودول له سارې ستونزې مشکلات او دي ځوان راځي کنه خرابوي او ستونزې راولاړي ډېر مننه که تاسو بل اوریدونکی لاین کې اخیستې بیا هغه اخلو نور اوریدونکي نه راخلو دا وروستی اوریدونکی کوو السلام علیکم وعلیکم سلام سلامونه تاسو ته ډېره زیاته مننه ګرانه نوم در راته واخله کوم ځای نه دې زنګ کړی الماس جان ستاسو هم لنډ نظر راخلو چې زموږ وخت کم دی ډېره زیاته مننه چې ډېر ښکلې موضوع مې انتخاب کړې ده کنه او زموږ وګورو مونږ زموږ ټولنه همدغه د اسلام د شریعت نه ګورو په پښتو سجا سدنه کې چې نجونو بدلون چې یا د نجونو په خوښه وده شي کنه همدغه چې موږ تاسو کورنۍ شرمېږي هغه خو په خبره پېژنو چې دغه په خپله خوښه نجونې په خپله خوښه ځان لپاره د ژوند ملګری وت ناراضی نن باندې لاس څنګه تر دوه د ځوانان د راتلونکي ځوان مدګري په کار کې دا په نوې خبره چې دا چې ځان مال دل چې په عمر او په کار کې کړنه نه وده کړه دا به ناراضه وي کنه مننه مننه تاسو نړیره زیاته تاسو خبرې مګه واورېدلې الماسب کور مودان مولای سیب زمګه د بحث وخت کم دی ورسته ساس تحلیل او روپ ډیر لاندې کراته وای بیا به وحدت سپتمبر او ګرځو بحث دی په بدو کې د البته په کم مارکی دنجونو ودول او پر کورنۍن جنو او ټولنه باندې باندې اغیزې په دوه د قدر وړ ملمانه لرو اوریدون کې مهم درلوده دا بحث تاسو ته د خزه د اسلام په هنداره کې د بحثونو پر دوام د بشر حقوقو او د رسنیو د څارې ادارې په مالي ملاتړ وړاندې کیږي خضرمن میلمان را سره د مولوی صاحب عبدالسماد ماویا او ټولنیز فعال او د نظر خاوند عبدالهادي وحدات مولوی صاحب وروستۍ ساسو نظر ډیر لاند او ورچې د ختم دی جناب احمد صاحب اصل مسله دا ده چې کوم ارشادات نبوي دي په هغه باندې موږ عمل نه کوو ځکه موږ وایو چې په کور کې تکلیف دی دا وی دا وی اصلي کې د خزه او د مړه ترمنځ هغه که وړه وي که ستره وي نکاح ده د مېړه حق په دی دی د دې حق په مېړه باندې ده په نوره کورنۍ باندې د ښځې حق نشته چې ته ټوله جربو جربو انګړونه جرو کوه موټرې مینځه او مقصد دا ده چې ماشومان مینځه د لورونو د څه شی شی او بله خبره ده چې پیغمبر علیه الصلات والسلام یې چې تاسو د ماړه کور نه واده کوئ هغې په درو له حضونو سره د هغې مال د هغې ښکلوالی د هغې هغه چې کوم ده د دینداري خو دینداری ته به ډېر توجه کوو ولې د دې د وجې نه چې د مړه کور نه واده کوو هغه خپل میراث باید د خلکو د مېړه کور ته راوړي د پلار د کور نه د دې وجې نه تاسو د مالدارو خلکو سره نکاحونه کوئ د زمانو ته نو دغه د وجې نه داسې نه دي ویلي چې تاسو موږ خلک خپله خور لور چې ورکوي هغه مالدارو خلکو ته چې ټریکټر لري موټر لري نو خځه په موټر باندې څه کوي خځه په ټریکټر باندې څه کوي خځه په ځمکه باندې څه کوي خو ځمکه دا دومره ډېر شیان چې وي دا ټول خدام به مون کې ټول چې خلک ورته راځي مېلمانه وي زه و دې ورونو د سخر د څه ټول زبو مړای په خویش پزی به کوي بل کار به نه کوي نو مونږ وایو چې کله کنه به وي ارشادات ته پاملرنه وشي هیڅ مشکل مونږ نه لرو ان شاء الله العزیز دا ټول مسایل به حل شي ان شاء الله العزیز ډېر زیاته مننه وحدت صاحب تاسو نظر مرسته کې لاند راخلو چې زموږ وخت پای ته رسیدلی مننه هیبت صاحب زه دا نظر لرم په آخر کې دا چې بحث مو خیر شي بوته رسیدلی دی زما نظر دغه دی چې په کم عمر کې
د جنو ودول ټولنیز ستونزه دغه ده چې د مشروم لومړنۍ مدرسه چې موږ ورته وایو د مور غېږه ده، نو کم عمره نجلۍ دا نشي کولی چې ماشوم ته سالمه روزنه ورکړي. نو کله چې سالمه روزنه ماشوم ته ور نه کړل شوه، نو دغه ماشوم ناسالم ټولنې ته وړاندې کېږي. نو شاید دغه ماشوم د ټولنې بنسټونه وران کړي. نو په دې برخه کې باید هر ځوان، یعنی د ټولنې هر کشر، که هغه مولوي صاحب دی او که هغه د قومي مشر دی، هغه که دولت دی او هغه که د کورنۍ مشر دی، یا په دې برخه کې اړوند ارګانونه دي چې دغه مسؤلیت لري، په دې برخه کې دوی باید کار وکړي، همه پوهاوی وکړي د بېلابېلو لارو څخه. موږ خو په منفي اغېزو زیات بحث وکړو، نو دا مې نظر دی چې باید نجونې په کم عمر کې واده نه شي، ځکه په هر لحاظ، که په اقتصادي لحاظ دی، که په ټولنیز لحاظ دی، او که په روزنیز لحاظ دی، ډېرې زیاتې منفي اغېزې لري. نو دا مې نظر و. مننه، ډېره زیاته مننه. زموږ بحث همدلته راغونډېږي، همدلته پای مومي بحث، و د هغه بحثونو پر دوام چې ښځه د اسلام په هنداره کې تاسو ته د هوا راډیو له لارې خپرېږي. نننۍ موضوع مو هم په کم عمر کې د نجونو ودول او بعدې اغېزې ټاکل شوې وه. دوه قدر واړ میلمانه مو درلوده، قدرمن مولوی صاحب عبدالصمد ماویا، دروند ملګری ټولنیز فعال او د نظر خاوند عبدالهادي وحدت، او ستاسو اړیکې مو هم درلودې ځای ځای په خپرونه کې. پر موضوع باندې ښه بحث وشو. دا بحث تاسو ته د بشر حقونو او د رسنیو د سار ادارې په مالي ملاتړ باندې وړاندې شو. تر بیا پورې چې بیا به ستاسو لپاره راګرځو، ما قسمت الله همت زما دواړه د تخنیک حیثیت ملګرو ته احسان صاحب او شاهین صاحب ته اجازه ورکړئ د سره د قدرمنو میلمنو ستاسو لپاره ښې چارې. تر بیا مو الله مل شه، موږ په دعاګانو کې یاد ساتئ، موږ ستاسو لپاره دعاګانې کوو. د الله پامان.